بسم الله الرحمن الرحیم د ټول مخ کې زه د ټولو زمونږ چې سورا لیډرشپ ته سمرا د پارٹی کا کونان دی دې یو کس ډېر مننه او ډېر شکریا زبر لك باندې راتم کومه چې دا تیر بیا شوري مچې نو زما الله کې سره رابطه ډېر کم وو او تاسو په هغه پوهیږئ چې ولې کم وو چې کوم سچویشنو کوم حالات جوړو نو هغه کې پرائم منسٹر عمران خان ماته خصوصي کردار را کړو او هغه مسلسل انگیجمنٹ وو داغه وجه زما را بتره کم شو بلکه زه چې نن راتلم نو داسې د خوشحالۍ او زما یو زړه ته مې خوشحالي ملاوي ده چې زه خپل رونو سره او خپل علاقې کې دی سره ملاو شم او زه چې کوم ستاسو نه اگر ستاسو سٹرینتھ ستاسو اگر ملگرتیا دا چھ داگی نا محجوز شم چکا چیلتا پا اسلام آباد کے خوکا ارسو پر غٹی ہو دی غٹ پوزیشن بھی او دا انسان بنیاد پل علاقہ پل کلے پل پور پل علاقہ پل خلق زبان دا رد اخلاص تاسو طول خلقو سرمینہ دا زبان تاسو طول پارا جوڑے یو کمیٹی جوڑا کا چکم دا مہنگائی دا مسری دی پدی باندی چاہے کی پرائم منسٹر بخبر ہٹ کئی اور سربا آگے سارا سر چیف منسٹران دی اور فائنانس منسٹران اور اس جو پورا پیکج جڑی گی چاہے کی منگا دا سی ریلیف اور چدا کم مہنگائی دا غلی دا اور کم دا حالات دی چی پدی کی منقبل عوام تا ریلیف اور کریم خان پیشاروں کے خبروں پڑا چدا حالات ولی جوڑا اکبلا خان ہوگا جو بنیادی مسئلہ خدا را جو کلم حکومت کرا رو خزانے خالی ہوگا تاس کوئی چیزا خزانے خور سو کوئی چیزا خالی ہوگا بلکہ حال داو جو صرف دشل و رزو ریزرو یعنی سٹاک پیسہ اگر موجود ہوگا اور کدی کی ممتا سعودیہ چائنا اور دبئی سپورٹ نورا کرے تو تر خگالو حالاتم بالکل نو ملک بھائی دا سے ہاتھ جڑ شے ہو چھ ملک بھائی نار کی جڑ شے ہو اللہ رحم کا 12 بلین ڈالر چلا رہے داغی پہ وجہ باندی زبنگا نظام روان شے دا ملکنو ترقی خوشحالی پر مختق پر دو خبرو کی ہو یا پہ ملک کی نیچرل ریسورس ڈیر زیادہ بھی تیل گیس مدنیات داغی پوچھا باندھے چیزیں نامل ترقی کئی سنگے چیزے سعودیہ او دبئی او اغدی یا ملک کے ٹیکس نظام بھی سنگے جورب تے خرے ٹیکس ہو گئے برقسمت ہے نا زم ملک کے کہ نیچرل ریسورس شتے ماشاءاللہ ڈیر شے دی خو پس ہی مانو کہ ایکسپلور شیوی نہیں دی او دویم چی کم دا ٹیکس والا خبر دا دا سوخ چی مون حکومت کرا رالو نو پا 22 کروڑ عوامو کے صرف 16 لاکھ خلق کو ٹیکس والا 16 لاکھ دا پیسی میرے کم دے دا دا نظام رو پسی چلی دا غیر پواجہ سے سخت پیسے دے ہو شو عمران خان پدے پوئی دا چا پدے بانے ہماتا عوام کے لئے ناپسندگی را دی
ما پیاز به دماغ خراب ودریږي خو که دا نه کې نو دا ملک ساورنټي د دې ملک عزت وقار اب څنګه بحال ساتي یا هو ډېر په کمزور شرایط خلکو نه ګرځېلې یا به داسې اقدامات کوي چې خپل ځان به خپل حیثیت به خپل قوم به یو دو نمبر دوسری نمبر شهري په حیثیت باندې به په دنیا کې وخت تېرې هغه خبره نه موږ ته منظوره نه زموږ لیډر ته منظوره اسې تاسو ماته دا ووایي د پاکستان د تاریخ چې کله د پاکستان جوړ دی روسا پوری یو لیډر بخای چې دغه مضبوطه خبره کړې ده د اسلام باره کې د حضور سره بصیرت پاندې په اقوام متحده کې زه به دا خبره پرېږدم چې پاکستان د ټولې دنیا د اسلامي دنیا د ټولې اسلامي دنیا ما ته به یو لیډر خی چې دومره واضح خبره کړې کوم چې عمران خان کړې ده عمران خان خو عالمی اسلامی لیڈر پہ حیثیت باندھے جو اسلامی لیڈر پہ حیثیت باندھے دنیا کے مقام افراد دور مضبوط خبر پہ اسلام کو بھی باندھے اور تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بصیرت باندھے زکا چمون یو آزاد پاکستان یو خوددار پاکستان اور یو خوددار قوم پہ حیثیت باندھے پر چونتے اور باندھے دار عمران خان دا کڑمی در باندھے عمران خان دا پاکستان صرف نہ دا ہر مسلمان دا خبر آؤ پڑا دا شکار دو کی دا ترو خلق دا مالا سکولو زبا پو جا نا دا عمران خان پو جا چک مندر خبر اکڑی دا جس تاسو لیڈر دے نر دے دیران او دا سیو دیا پا باقی چکم کم تنازیہ روانا وا عمران خان لگتا ہے پاک مکور کرا آتا نازے چیر بلکل کول ڈاؤن کرا اسلامی نڑائی دا اسلامی ملکون میز کے اتحاد اور اتفاق پیدا کرنے پارا بنیادی کردار ادا کرا دا کشمیر دا پارا چیر عمران خان کم کنٹریبیوشن روان کرے چیر سپیر کشمیر اور دا کشمیر خبرہ کم آغا پا عربی فورن بانے اٹھا وہ دنیا کی دلدل باندے دا کشمیر خبرہ خلق کو سیریس واقع سا سجدہ واقع سا اس تا تجزیہ دے پاکستان عوامو کی چیو طرف تے عمران خان او بل طرف تے مولانا پندر امان دس سارے خبر مولانا سے طرف تے پاک کو قدر کا پنزے کالا پدیس صبح کی پوکم بنتے ہوئے ما تبا یو دے اسلام قانون خیر یو دے قرآن قانون بخیر من پا پنزو کالو دے پر سکولوں کے ترجمہ قرآن شروع کرا من پخپل نصاب کے ختم نبوت د نصاب سره جوړ کړ من په سکولونو کې د منځونو اوقات قائم کړ من د سود خلاف قانون پاس کړ من د خرافاتو خلاف چینو قانون پاس کړ منګا قرآن شریف په ترجمه په سکولونو کې چینو ناپس کړ ټول جماعتونو کې تقریبا کوشش کوو چې سولر ولګو جماعتنا مدرسے پڑمبی دربان حقانی مدرسہ کے مکار روان کو نور مدرسے نو فنڈو ورکڑا او دس سرخ بروانی مولانا صاحب اشمیرہ کرنا اشمیرہ تو سورہ نکڑی دی بیا دوے میں خبرہ دا مشرف حکومت جائز دا نواز شریف حکومت جائز دا بے نظیری حکومت جائز دا این پی حکومت جائز دا ہر چھا حکومت جائز زکا جائز چی دا پک خپل حصہ ملا گئے دا پر شیئر ملا گئے دا سر اکر زکا جائز زکا وقت ملا ہوا چی تا دا پر شیئر ملا ہو کہ پچا میں ہم سب آنے بمباری کی گئی نو خیر دے تر تر اخدا کو پکنے لگر کرے چی تر اپاس چاہتا احتجاج ہو کے کہ وہ باجہ وڑھتے پہ مدرہ سو بانے پہ مبارکی گئے تالا اختر پاک وہ اسنے دے رکھ رہے جبے دے رکھ رہے چطرہ پاس چاہتا ہوتا خبر ہوگی زکر جس طاق پخلے کی مڑائی دا
اوس ترا پاسې زکا چې هغه سره چې هغه ختم نبوت ته پاره په واشنگټن کې په نیویارک کې دا پامنت په پلیټ فارم باندې توزو سره د ناموس خبره کوي دا خراب ته خبره کوي او ته چې نه خپل ختم نبوت باندې چې په تیر حکومت کې څه کېدل شیو کنو شوی دے حکومت کیوں کو نو خبر ہے کڑی ہو نو سنوا مجھے کہ تمہارا پوسٹ آپ سے دے جدا وہ سمجھتی ہوئے گریہ وڈیر وار رچو تاسو پڑی پوئے گئی دا پاکستانیان پڑی پوئی گی تو خلق پڑی پوئی گی زیر پوسٹر پیو خبر دا اسلام نا اسلام آباد دے اسلام آباد خبر ہے ختم والا خانیا اسلام آباد دے اسلام آباد خبر ہے ختم والا اللہ تعالیٰ اوپر مو ہو سکتا گورا تو مو مرتے رو کتا سوائے جوڈیشل کمیشن جو کو وہ جوڈیشل کمیشن نا مو کو جس وقت در رکھو لے رہا ہوں گا جوڈیشل کمیشن کو تک ہے نا ہاں ریزت لائے مرتے جوڑا رہا میٹی مونے مرتے رکھو رہا جوڈیشل کمیشن میں نا مو میں زمان پارلیمانی کمیشن زمان کمیٹی دا پاره کې تاسو انویسټیګیشن کول غواړئ خیر دی زه چې کومه خبره کوم نو یو خبرې لپاره زه دا د دې خبرې زه ذمہ دار یم جو ذمہ دار سره دې ذمہ دار یم چې موږ ورته تاسو چې کومه کمیټه جوړه کړې ده هغه کمیټه به موږ خیر فاسټ ټریک باندې ساتو ټایم باندې یعنی په یو مخصوص وخت کې درې میاشتې کې شپږ میاشتې کې بمنگ تاس ہوئے کہ تاس ہوئے چمنگ انویسٹیگیشن کو دی دیشن چاری ہوا تھا وی نا استفا ور کا اما شمان نے چڑ سے نو دی ہاں ہم دا گور تو مزرا دا گلا دی و ایراد ال خالی خالی دا سنا ہاں دا دا حال بیا کو تے تے حال ماشاءاللہ بیا لار مدت سے کو تک کو بس بھائی نظر منگ اپ کڑے دا زدا منما کمن درنا کڑوا مم یو لار یو مطالبہ کڑوا مطالبی مطابق کڑوا خو 126 دن کمن حکومت نے استعفا نو واپس شو دا جو پچی دے چپتی تری پیس تے پگانی نو یو حکومت پہ جوڑ شی زما خالص سرم دا ٹیچران نا پاسی بزرگوں پہ دا ٹیچران ہاں پلکونو ساری پلکونو پہ سرم دا ٹیچران دا دوارا ٹیچران راشی دو ہتا استعفا ور بس دو لکھ خلق راگل دے بیا حکومت چلے گی بیا نظام چلے گی او ستا په خپل باندې چې ستا په سیټ کې ستا خپل توڅې ته باندې دي ستا خپل توڅې ته باندې دي منګه خدا و ز زکه دا خبره کومه چې مولانا صاحب ته زمو په پالیسو باندې تنقید وکړه ته زمو په پرپارمنت باندې تنقید وکړه خو کتا زما ایمان باندې زما پاک دا باندې تنقید کې تو زبر ډیر کمزور ہے ماں کو ستار و خمس سلمان ان شاء اللہ تعالی ستار و خمس سلمان ان شاء اللہ تعالی وای ختم نبوت کی وای چینو بے امینڈمنٹ کی ما یہ لکھا زد دی قومی اسمبلی سپیکر ہے ماں او سو پرازیو امینڈمنٹ پر کئی ہو نبیا ہو دو دے پر خلق دو چم تے بنگلی وا چھی بیا ہو دے پر خلق دو چم زو ما خبر ہے اسمبلی پر فلور باندې ویلے دا تو وقت ہے تو وقت ہے تو لے دنیا رہا تھا سرکے سرو یو لفظ دیتا تیار بھی ہو چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر شاکر گستا کیوں چی یو لفظ جو اشارہ سبر آدھے زمانہ زبان زمان سل زمان بچی زمان خبرزان زمان جون زمان طور خاندان دی اسلام و دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مدبر قربان زمان اسلام و زمان دین بچیڑا پر دین و پر اسلام ماننے دا جوان کے دین دا دا اللہ نے اللہ تعالیٰ منگا عاشقان رسول یوں منگا عاشقان رسول یوں دا حضور سلام پر یو نم مبارک بانے دا ٹول دنیا قربان شاہ اور تب آئے پتہ دیر افسوس دے مولانا مکہ والا ستا خیال لے چتا باز مخلق کے کنوں کی آئیو پر پخت ملابکے تمہا خالے چی زفدہ ہم چی داخل بخدہ پاک تنہ خوئی صاحب کی تاریخ تاریخ جبن سے بارے چی کم کم چی بدتمیزی کری دا بد اخلاقی کری دا
كم چې کم زغول خل منه پورې پښتانه یو موږ دانه یو چې ته یو کې د لسو گزار در کولی شم د خپل وس په ځان باندې ومومم ان شاء الله تعالی چې ته یو کې والله چې په لسو گزار در کولی شم ستا دا خیال دی چې ته به چې دی راشي او داسې په کواس به وکړې او خلک به وویلې موږ چې دی مسلمانان یو موږ پښتانه یو موږ په عزت باندې پوهېږو په احترام پوهېږو په طریقه پوهېږو په خبره پوهېږو خو ګوره په دې طریقه نه پوهېږو چې ستا دا خیال دی لومبه مونږ ته مقدر کړه دوی وی ویرونه دوی خلاف پوره چې نو حکومت دغه استعمال کوي مونږ دا فیصله وکړه چې نه به ورته لار بند وي نه به ورته مشکل پیدا کوي نه به فورس استعمالوي کلاو را کلاو ا دنیا کې هلته ویلي وو چې یهودیان جوړېږي قاجانان جوړېږي خدای له به جواب ورکوي په آخرت کې به فیصله کېږي چې څوک د الله ته نږدې نه څوک د الله نه لرې دی دا فیصله به الله تعالی کوي او ته به راځې خلکو ته وایي وایي چې تا چې کوم حد وکړه بس هر یو څیز یو حد دی تا ته ازادي ده که جلسه کې که جلوس کې که احتجاج کې تستا خو تا حق ستا نشته چې ته د خلکو عقیدو او د خلکو مذهب باندې خبرې تا ستا نشته زه په اسم منم په اسم ما ان کوم که زمون خلاف تقریر کې که زمون خلاف خبره کې که ارس کې خو چې کله زما په مذهب زما په عقیده خبره کې بابا زه تپوس کوم زه تاسو ته ځوانانو ته مشرانو ته وایم چې فورن دا فیصله کړې ده چې زمونږ ان شاء الله تعالی د دې نه پس مونږ به د علماو چې څومره علما حق دي هغه مونږ راوړو راغونډوې مونږ ګورو چې په نصاب کې چرته ضروري نصاب کې چرته ضروري ده چې هلته مونږ اسلامي مزید داسې سبقونه شامل کړو داسې مضمونونه شامل کړو نو ان شاء الله تعالی په هغې باندې کار مونږ ته عمران خان وکړئ مدارسو کې چې کوم بچی دي د مدرسو بچی دا زموږ بچی دي دا مونږ نه دي دا زموږ خلک زموږ بچی دي د هغې بچو دپاره هم د روزګار غم به کوو انشاءالله او په هغې کې مونږ کوشش کوو چې هغې ته مونږ دا سهولت ورکړو چې په هغې کې کم از کم د سکول تو هغه بنیادي شروع شي چې یو ماشوم چې هغه د مدرسې سبق ووایي چې هغه لسم هم کړی یو دولسم هم کړی چې کم از کم هغه ته روزګار ملاوي تاسو د جنرل خبره کوئ دوی به د روزګار والی سره اوس دې باندې مبین اوسې ان شاء الله تعالی د راتلونکي دوه درې میاشتې چې دي دا چې کوم کرای شي د هغې د شکر الحمدلله مونږ ووتو زمونږ معاشي اشاري ډېرې پاتې ټول روان شي ډالر واپس را روان شو تاسو به په دې میاشت په کې ګورئ ریټونه به چیرې واپس لاندې روان شي ان شاء الله تعالی د روزګار لپاره چې دی که نه به دوه درې میاشتې کې پرایم منسټر چې کوم هغه زمونږ سکیمو د هاوسینګ والا هغې دپاره هم چې پیسې ریلیز کړې او ډېر سخت انسٹرکشن ورکړي دي چې زمونږ هغه پراجیکټ چې روزګار پیدا کېږي هغه روزګار به شروع شي که نه سیپیک دي خاص کر کریم خان به تاسو ته ویلي سیپیک والی سره چې کوم پراجیکټ دي هغې باندې هم چې دی کار روان دی او امید دی د خدای د امکانوي برابر کړي چې انفراسټرکچر کار به شروع کوو او زر تر زره به انشاءالله تعالی په اکنامیک زون چې سولې دي په پاکستان کې په هغې به کار شروع شي داسې نور سکولونه روان دي روزګار چې کوم روسه پورې لغره کې خاموشي وه ما دې ته وویل چې زه ان شاء الله تعالی زه به اوس زیات وخت خپله علاقه کې تېرومه مونږ پروګرام دا جوړ کړی دی چې په یو یو نوم کوسل کې به زه یو ورځ تېرومه هغې لپاره چې نو زه به د سلیم خان نه شروع کوم چې یاره په بیړۍ د دې علاقې نه به شروع کوم چې چرته زمونږ غټ غټ سکیمونه دي لکه صرف په یو یو نوم کوسل کې زمونږ د کورونو روپو سکیمونه دي کوم چې زمونږ تاسو ته به ویلي وو هغه زمونږ کوم ګریس سټیشن وو د هغې منظوري وشوه د هغې چې نو پراپر اپروول هم راغی د هغې د ځمکې سلیکشن دپاره کمیټي را روانه ده هغه به دوه درې ځای کې ان شاء الله تعالی راشي هغې به د ځمکې سلیکشن کوي دوه درې ځای به ګوري د غازي بروته چې کوم سکیمو زمونږ هغه شکر الحمدلله بچې ورکیږي او خپل هغه ته روان دی په یو یو نوم کوسل کې په ټول حلقه کې په یو یو نوم کوسل کې چې دی لکه سوامي بای پاس منظور شوی دی د هغې تقریبا ټینډر هم بس اوس به ټینډر پروسس هم شروع شي ورسره چې خاص کر په پی کې 44 کې پی کې 45 کې پی کې 43 کې په
دومره سکیمون روان دي د ګیس حوالے سره مونږ ټول سکیمونه ډېر په تیز دغه باندې روان کړو تیزی سره مونږ روان کړو او پان خان ته مونږ دا وویل چې اوس چې سوله دغه سکیمونه دي د ګیس اوس چې روزه پورې کم ډېر سلو پیس باندې وو نو اوس مونږ دا کوشش کوو چې ګیس هم چې دی دا مونږ په تیز دا کوو چې دا یونیک ګروپو کار روان دی او باقی چې دي 75 کروڑ روپۍ چې ریفنډ دي پروت پروت دی ورسره چې کوم دا واړه واړه سکیمونه دي چې کوم هغه کوم بین دی او هغه هم چې ان شاء الله تعالی فاینل سټیجز کې دي دا د ګیس ته هم دا کوشش کوو چې د دسمبر پورې مونږ چې کوم دا کې سکیمونه پینډینګ دي هغه په ان شاء الله تعالی برابرېږي درېم چې دی نو پیسې مو څخه نور هم کافي راغلي دي ظاهر کوم راغلي دي زما خپل خیال دا و ما دې ته دا پروپوز کړی و چې دوی هو زمونږه 15 کروڑ روپو کې مونږ 3 کروڑ روپۍ چیرته مونږ دغه ور کړی دي واټر سپلای سکیم د هند پمپل ور کړی دي او اوس نور چې موږ د ایګانو په نوم د بخښ چې کروڑ روپۍ تاسو دورې دا شی ویلې ګان نو او لاس کروڑ په کوم باندې تور کړی دي ته زموږه ریکوست چې تاسو زیاتر چې نو د جماعت سولرایزیشن او هند پمپ مونږ هم دلته باندې کوو جنس گاګانو لپاره تقریبا 4 نیم کوسر کې صورت جنس گاګانې وي هغه پر هغه ټینډر شی پروسس کې دي روډونه او چې زمونږه سول دلته کم زمونږه دلته دا چې کم زمونږه دا نوې حل کړه دا چې کم زمونږه نوې حل کړه چې چاته چې زمونږه دا شپږ یون کوس دي د کې د 40 کروڑ پټ اندر شوی د روډونو او زما خان په یو روډ په کې داسې نشته ځکه زمونږ دا هر کا او کټوپي وا نو پای په ټول روډونو چې نو یار کریم خان چې دا کم دراو دا هو تقریبا پرشي او دا غاړه کله نو سپاتې شو نو په دې کې 100 کیلومتر روډ امونو ټینډر 40 کروڑ ټینډر شوی دی او باقی چې نو هوپلی په 15-20 دن کې نو ټینډر شي دما خیال یو یونم کو سر کې به یو روډ پاتې شي یو روډ په پاتې شي ان شاء الله تعالی د سلیم خان پور چې نو لا ټینډر په پبلک سټیج کې ان شاء الله 10-8 دن په دغه دغوزی ورکاډلو زی بای پاس تاسو شو د څوبۍ بای پاس تاسو مې مطالبه ده لکه د خلکو او ټول چې کوم د پبلک هیلث ډرینکینګ واټر د غدي ما دې پبلک ول سره واده کړو ما ان شاء الله تعالی نو زه سبا روان یم تا سو واده ما ته ونده هغه به زما او یوټیوب پر ولا دې زما خلک کړن دي بلټ بلټ یو بل وو تاسو په پیر کې کم کاز وی هغه هغه د تم برابر کړی دي ځکه په پیر تاسو بي دي مې په ټول خاط بشي تاسو چې سر روډونه ټول برابر شي دي دا شانتي بالکې دا زموږ ځاړي نو پوسره خو خو لا کدي روډ نو مونږ کار کو پر مشه خو دا نو وی نو پوسره ځکه دا مو سپیشل دي چې دا موږ ډېر په ډېر په پرایورټي باندې واغسته په باجا کې چې نو چې کوم جنازګا دا غي کوته بابا جنازګا چې نو هغه موږ دا کړه 9 لاکھ روپے چې نو هغه چې تاسو کړی چې کوم جنازګا دا جنازګا دا هغه موږ 9 لاکھ روپے ورکړو برابر شی دی او استاد چې کوم اروډونه بای پاس برا کوم چې ویل کنه بای پاس کوم چې ویل اته یو خپل پروګرام ته ها یو نو کو سر ان شاء الله تعالی تاسو بچ دې تاسو بدا شو کوي چې تاسو دا سورچ یو نو کو سر دي په دې هر نو کو سر کې په دې هر نو کو سر کې دې نو تاسو به پروګرامونه شروع کوي ټایم بچینو ارشاد سره کې دي زما خپل راځم په پی کې 44 کې پی کې 47 انصاری پی کې 43 کې چې پی کې 43 هغه به تاسو عارف سره ټایم نه راګي دی لسی تا اوس ور پر کې دی او شروع به جوړ کړي او کریم خان تاسو نو کو سر په اسم سره راګي بلې کې پروګرامونه ان شاء الله ټول برابر وو هر نو کو سر کې چې نو برابر ان شاء الله تعالی جی سر خان بارہ
نہ سلیم خان تھا سوکا تمہارے دو کو درخواست رکھا